په تیر مثال کې تاسو ولیدل په تیر ویډیو کلیپ کې چې موږ د شرکتونو د محاسبې کلمز په اول کې کوم ژورنال جوړ کړی و حسابونه د تړلې ول چې کله شرکت چارې ودرېدلې او کلمز حسابونه تصفیه کړ په اخر کې دوی حسابونه اوس تړو هر حساب د هرې میاسې تړو چې موږ تر دوی د پورنو حسابونو پورې وتړل اوس راځو د اسمبلی میاس کې دوی 50,000 د تصفیې لګښتونه هم ورکړي و که تاسو فکر یې په خپل مثال کتابونو کې ورته ځیر سئ وی ګورئ نو دوی د 50,000 افغانیو په اندازه باندې تصفیې لګښتونه ورکړي دي چې په دې لګښتو کې د هر یو په پانګه باندې څومره تاثیرات راغلي ول موږ د درې پانګې لرلې پانګه د قادر والا پانګه د قادر والا پانګه د اکبر والا او پانګه د جواد والا او په ټوله کې نقده دوی څومره کمه سوې وله نقده ده چې په نقده باندې څومره تاثیرات راغلي ول که ورته وګورو د قادر پانګه 15,000 په اندازه باندې اکبر 15,000 په اندازه باندې او جواد 10,000 په اندازه باندې قادر پانګه 15,000 په اندازه باندې ډیبیټ سوې ده د اکبر پانګه د 15,000 په اندازه باندې اکبر 15,000 او جواد پانګه د 10,000 په اندازه باندې او نقده یې دوی 50,000 کریډیټ سوې ده که دې مثال ته ځیر سئ کله چې دوی د تصفیې لګښتونه 50,000 په نقده باندې ورکړل دې 50,000 لګښتونو تاسو که ورته متوجه سئ سنبلی میاس کې کتلی سئ هلته چې دې هر یو دوی پانګو باندې څومره تاثیرات راوړل دوی پانګې څومره کمې کړلې د اکبر پانګ د قادر پانګې د 15,000 په اندازه باندې د قادر چې کوم نسبت و د ګټې تاوان نسبت چې تقسیم وکړل د 15,000 په اندازه باندې کمه شوله د اکبر پانګه د 15,000 او د جواد پانګه د 10,000 په اندازه باندې کمه ډیبیټ شوله دوی پانګو کموالی چې کېږي ډیبیټ کېږي په نقده کې څومره کموالی راغی په نقده کې 50,000 په اندازه باندې کموالی راغی چې دا کریډیټ شوله اوس په نازو ورته کلمس دا ټول حسابونه وتړل دوی یو حساب په دې میاس کې پاتې کېږي بخښنې سره چې هغه حساب دی د پاتې نقدې چې څومره نقده دوی سره کله چې دا حسابونه ټول تصفیه شول د اسمبلی په میاشت اخر دوی سره څومره نقده پاتې وله که تاسو خپل کتاب مثال ته وګورئ دوی سره 50,000 په اندازه باندې نقده پاتې کېږي 50,000 په اندازه باندې چې پاتې شو سره نقده پاتې کېږي چې په دې کې که ورته متوجه سئ یوه پانګې حساب هلته صفر کېږي د یوې پانګې حساب هلته صفر دی او دوه پانګې پاتې کېږي سره که تاسو متوجه سئ ځکه یوه پانګه ډیبیټ وله د چا او چا پانګې پاتې کېږي کریډیټ حسابونه دي چې په دې کې د قادر دی او د جواد ده د قادر پانګه ده او جواد د قادر پانګه جواد پانګه د اکبر پانګه هلته ډیبیټ سوې وله د قادر پانګه سیده د 1,15,000 په اندازه باندې او جواد پانګه 3,15,000 په اندازه باندې دا 1,15,000 په اندازه باندې ده ډیبیټ ده او د جواد پانګه 3,15,000 په اندازه باندې ډیبیټ ده په ټوله کې دوی نقده څومره نقده سوې وله کریډیټ څومره نقده ده سره نقده دوی سیده په ټوله کې 15,050,000 په اندازه باندې ډیبیټ ده یاد ولري خوږو محصلینو چې کله په شرکت کې نقده پاتې شوله د اسمبلی میاشتې په آخر کې دغه نقده یې دوی په پانګو باندې موږ څه کړله وویشله دوی د هر یو پانګو باندې دې نقدې چې کوم وجه نقده څومره وله دا یې دوی د پانګو نه موږ پانګو باندې وویشله نو ورته متوجه سئ کله شرکت کې سی پانګې دوی شرکت نه خپله پانګه وړي او نقده وړي پانګه چې کله شرکت نه وړي پانګ کموالی چې کېږي ډیبیټ کېږي او کله چې نقده ځان سره وي نقدې کموالی چې کېږي کریډیټ کېږي سره یاد ولري دا تصفیه ده سره د حسابونو دوی پانګې دلته ډیبیټ شولې او نقده یې څه شوله کریډیټ شوله ځکه دوی شرکت کې څومره پیسې پاتې ولې هغه پیسې یې تصفیه کړلې په دغې میاشتې په آخر کې او هر یو له خپل ځان سره وی وړلې پانګې هم څومره پاتې د اسمبلی میاشتې آخر کې هغه هم ځان سره وی وړي چې په دې سره دوی پانګو کمښت ډیبیټ شو او د نقدې کمښت یې کریډیټ شو سره اوس په دې ته راسو د میزان د میاشتې موږ ګورو چې میزان میاشت کې دوی چې کومې
تجارتی معاملې سر تر رسولې وي دغه حسابونه به څنګه موږ تړو د په اخر د تصفیه کې یو په اول د تصفیه کې اوس موږ اول ژورنال جوړ کړو که تاسو یاد دي اوس دا ټول ژورنالونه سې موږ کله جوړو د اخر د تصفیه ژورنالونه دي سره یعنی دوی حسابونه تړو په اخر د تصفیه کې که ورته متوجه شئ دوی دلته اول کار چې تعمیر پلورل ول دوی تعمیر وپلورو دلته پلور د چی ده ی تعمیر د سره دوی په وجه په تعمیر یې په څو باندې وپلورو دلته دوی په یولس لکه نو یولس لکه نقده یې دوی څه شوله زیاته شوله نقده یې څومره زیاته شوله یولس لکه په اندازه باندې نقده یې دوی څه شوله زیاته ډیبیټ شوله په څنګ کې دې تعمیر استهلاک سي و استهلاک یې څومره وو درې لکه استهلاک هم دوی لاره چې استهلاک خپله مصارف وو او په دغه لګښتونو کې زیاتوالی دوی چې کیږي دا هم ډیبیټ کیږي استهلاک لګښتونو حساب دی دا خپله ډیبیټ کیږي څومره درې سوه زره په اندازه باندې دوی د لګښتونو حساب ډیبیټ شو په ټوله کې ساختمان چې دوی وپلوره تعمیر دوی په دارایي کې کموالی څومره راغی تعمیر دوی په تعمیر کې کموالی چې راغی هغه مبلغ څومره وو دولس لکه په اندازه باندې دوی چې شو کمښت یې دوی په تعمیر کې راغی اوس به دې ته راسو دلته به اوس وګورو چې دغه دوی چې کوم ته فرق د سره د دوه لکو په اندازه باندې که تاسو ورته متوجه شئ یولس لکه باندې تعمیر پلورلی وو او که تعمیر قیمت څومره وو دولس لکه وو سره دلته دوه لکه په اندازه باندې دوی د څه شي سره مخامخ کیږي سره د زیان یا د تاوان سره مخامخ کیږي چې دغه تاوان دوی په هر یو څومره به د پاتې په هر یو پانګه باندې ور اضافه کیږي سره که ورته متوجه شئ پانګه د قادر دلته بخنې سره دوی څومره دلته د دوی پانګې حسابونه چې کله موږ تړو ډیبیټ سوې پانګې به دوی چې کیږي سره ټولې کریډیټ کیږي دلته چې کومې پانګې دوی ډیبیټ کیږي سره د تعمیر په خرڅولو سره که تاسو متوجه شئ ورته تعمیر دلته کله چې دوی تعمیر نه فرسایشات ایسته کړي ول فرسایشات تر وایستل بلانشیر کې تاسو تعمیر نه چې کله درې لکه په اندازه باندې فرسایش ایسته تعمیر قیمت ټول څومره پاتې سو نه لکه د نه لکه په اندازه باندې دغه تعمیر دوی په څو باندې بیا وپلورل په یولس لکه باندې څو لکه دوی د کې ګټه ترلاسه کړې وله دوه لکه په اندازه باندې دوی ګټه ترلاسه کړې وله چې دغه دوه لکه ګټه د هر یو پانګه باندې چې کې زیاتوالی راولي دا ګټه چې دا پانګه کې زیاتوالی راولي اوس به دغه دوه لکه د هر یو پانګه باندې څومره زیاتوالی راولي دا به اوس موږ وګورو پانګه د جواد پانګه د اکبر پانګه د قادر درې وړ پانګو باندې که ورته ځیر شو د قادر پانګه 100000 په اندازه باندې د اکبر 70000 او د جواد 30000 جواد پانګه څومره ده 30000 په اندازه باندې کریډیټ کیږي د اکبر 70000 په اندازه باندې او د قادر پانګه څومره په اندازه باندې کیږي د قادر پانګه د 30000 په اندازه باندې ډیبیټ کیږي 30000 په اندازه باندې خو کوم اصل نو که تاسو ورته زیر سي دي مثال ته دغه تصفیه ته دوی د اول د سنبلې د میاشتې اول د میزان د میاشتې اول په یولس لکه باندې دوی تعمیر وپلورو د تعمیر اصل قیمت موږ دلته یو بل حساب هم لار بلانشیټ کې چې هغه و د استهلاک حساب استهلاک خپله په شرکتونو کې چې ده مصارف دي ورته تاوانونه دي چې دا تاوانونه د زیاتوالی چې کېږي ډیبیټ کیږي سره نقده دوی څومره لاسته راوړل یولس لکه په اندازه باندې په څنګ کې څومره تعمیر استهلاک سو دولس درې لکه په اندازه باندې چې هغه هم ډیبیټ شوله او تعمیر قیمت څومره باندې دوی تعمیر قیمت لاره په بلانشیټ کې د دولس لکه په اندازه باندې دوی تعمیر پلورل دولس لکه کله چې موږ
درې لکه استهلاک کم کړی و قیمت یې څومره پاتې سو نه لکه په اندازه باندې دوی په سو لکه باندې وپلوره په یولس لکه باندې دوه لکه دوی ته څه شي ولې ګټې ولې سره چې دغه ګټې تاسو ولې ته سپې کې موږ هر یو ته د خپل سهم د نسبتونو په اساس یعنې څومره برخه یې چې ونډه لرله د خپلې ونډې په اساس باندې هر یو ته موږ وویشله او هر یو ته ورکړله چې په دې کې د هر یو پانګه ګټه په پانګه کې زیاتوالی راولي د جواد پانګه د څلوېښت زره په اندازه باندې زیاتوالی ومومو د اکبر پانګه یې د شپېته زره په اندازه باندې او د قادر پانګه د سل زره په اندازه باندې زیاتوالی ومومو چې دې سره یې دوی دغه د تعمیر یا تصفیه حساب هم وتړل سو اوس به راځو دې نه بعد یې دوی بقایا حسابونو ته راځو چې تعمیر حساب وروسته دوی کوم حساب ده هغه د دې پورونو د ورکړې دوی دلته په دې میزان میاس کې درې سوه زره په اندازه باندې پورونه هم ورکوي چې دا حساب به یې موږ هم تړو د پورونو حساب به یې هم وتړو پورونو حساب تړلو ته راځو پورونه یې دوی دلته څه کېږي کموالی مومي او نقده یې دوی هم کموالی مومي چې د پورونو کموالی دوی چې ده پورونو حساب ده او نقدي حساب ده دوه حسابونه هلته که تاسو تصفیه زیر سي سره دوه حسابونه لره یو د پورونو و بل د نقدي و د پورونو حساب کموالی څومره راغی درې سوه زره چې دا درې سوه زره ډیبیټ کیږي او نقدي حساب کې هم کموالی څومره راغی درې سوه زره چې دا درې سوه زره هم څه کیږي کریډیټ کیږي سره چې موږ یې دوی د پورونو حساب هم وتاړه اوس راځو ورته بل حساب یې دوی سي و کله چې دوی د پورونو حساب وتاړه اوس راځو هغه لګښتونه چې دوی د میزان په میاس کې په تصفیه باندې راغلي ول که تاسو مثال ته ځیر سئ او تصفیه ته درجي تصفیه ته وګورئ هلته هم داسته دي هغه لګښتونه سل زر لګښتونه دوی یې تصفیه ورکړي ول دي میزان د میاس دي اوس به دغه حسابونه هم موږ وتړو دې لګښتونو حساب به موږ هم تړو چې په دې کې دوی هر یو پانګه منفي سوې وه لکه تاسو ورته متوجه شئ د پانګې نه دا منفي کیږي نو دوی د هر یو پانګه باندې اوس تاثیرات ګورو سره چې پانګه د قادر پانګه د اکبر او پانګه د جواد باندې څومره دې تاثیرات راځي پانګه د قادر پانګه د جواد پانګه د اکبر او په څنګ کې نقده څومره کومه سوې وله که ورته ځیر سئ تاسو د قادر پانګه د پنځوس زره په اندازه باندې د اکبر پانګه د لس زره په د اکبر پانګه دیر زره او جواد پانګه شل زره په اندازه باندې په قادر پانګه څومره پنځوس زره په اندازه باندې هندو پانګه پنځوس زره په اندازه باندې جواد پانګه دیر زره په اندازه باندې او د اکبر پانګه د شل زره په اندازه باندې ډیبیټ سوې ده په ټوله کې نقده سل زره په اندازه باندې کریډیټ سوې ده خدای دې وکړي چې اشتباه سوې نه د اکبر پانګه د اکبر پانګه بخښنې سره دیر زره ده د اکبر پانګه دیر زره ده او جواد شل زره ده جواد پانګه دلته شل زره ده او ده دیر زره ده که ورته ځیر سئ تاسو په میزان میاس کې کله چې دوی د حسابونو تصفې لګښتونه ورکړل یې تصفې په لګښتونو کې چې دوی نقدې نه کمه سوله او په تاسو وکتل چې ټولې ګټې د پانګې ګټې پانګه کې کرید کوي او نقده کموالی یا کمښت یا تاوانونه دا په پانګه ډیبیټ کوي چې د هر یو پانګه دوی د ټاکل سوې د ګټې او تاوان نسبتونو باندې ویشل کیږي چې دلته دغه تاوانونه چې ول پنځوس زره په اندازه باندې د قادر پانګه کمه کړله د شل زره په اندازه باندې جواد پانګه او د دیر زره په اندازه باندې د اکبر پانګه کمه سوله د خپل ټاکل سوي نسبت په اساس باندې او نقده یې دوی څومره کمه سوله د سل زره په اندازه باندې چې د پانګو کمښت یې ډیبیټ سو او د نقدې کمښت یې کریډیټ سو دا او تر دې دمه پورې دوی د حسابونو د میزان د میاستې بقیه نور حسابونو تړل به انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې تاسو ته وړاندې کړم تر بیا ښې چارې مننه.